بیکور مرگو په کالمی کو نه راغله مته بیکور مرگو په کالمی کو نه راغله مته پوها په هیڅ ته ژوندانه می کو نه راغله مته بيد سنگل بيد سنگل ز تکیانه ور له خوب نه ورته لاړه مورغله مودم کو نه راغله مته ډیر خشیر ډیر خشیر منه یو د ډیر غزان به وی چرجان بنوی د ډیر غزان به وی چرجان بنوی او د سوات مڼې به وی سری بنوی سوال بنور سوال پاتې نشي بے منطق بے جواب سوال بنور سوال پاتې نشي بے منطق بے جواب ما بلها سيزون از دکل استاد ظلم د کتاب ډیر خوشی کته مسیحا شي اوس کته علاج ایک ته مسیحا شي اوس کته علاج کی چې سینه دې راله بې کړه اوس راغلې نه راغلې د حسن انتها د مینې زور دی محمد د زړونو په دنیا باندې راخور دی محمد صادق دا مقام د بل انسان په نصیب چرته ته ګوره کور په کور لور په لور دی محمد صلی الله علیه و علیه وسلم ملګرو سلامونه نیک هیل احترامات مې قبول کړئ سره د خپل خوږ ملګري ارشد انصار چې نن ما سره په پریم کې نه دی ناست شاته په ریکارډنګ ناستې راغلی ما د خپل یو خوږ ملګري چې ډېر په زړه پورې شعر لیکي د شیرګړ اتیانو سره تعلق ساتي زما د خبرې مطلب ایوب صدف صاحب و ملګرو ټیم به مو بالکل نه خرابوم دغه خبر مې ښکاره وکړه چې ایوب صدف صاحب د شیرګړ اتیانو دی راځئ چې د هغوی نه په خپل پروګرام کې خسته خسته شعرونه ریکارډ کړو ایوب صدف صاحب په پروګرام کې دته په خیرالی او هرکلی وی ډیره مننه امین پترت صاحب ستاسو هم ډیره مننه کوم ستاسو پیج خوښوم ګورم هم او په ترقی باندې روان دي د هغې مبارکي در کوم او ارشد انصار ور هم شاته ناست دی نو د هغوی هم ډېره مننه کوم او تاسو زه دې جوګه وګڼلم نو ډېره مننه ایوب صدف صاحب وخت ښه تیریږي شکر دی الله رحم دی ښه زبردست صدف صاحب ملګرو ته براله څه شریک کې څه به ورته وایي ستورو کې کور دی هم پنور کې د جانان کور دی ستور کی کور دے ہم پنور کی دے جانان کور دے صد آسمان پشین کمر کی دے جانان کور دے مننا ستور کی کور دے ہم پنور کی دے جانان کور دے صد آسمان پشین کمر کی دے جانان کور دے او میار دے اوسنی پا کم اکان وطلما میار دے اوسنی پا کم اکان وطلما چی پا یاقوت او پا گوہر کی دے جانان کور دے دیر خدے یار دیر مننا او داسی را خور دے د کلهمه کائنات په وجود داسې راخور دی د کلهمه کائنات په وجود چې د لولکې په وزر کې د جانان کور دی ډېر لایق مننه او هسې دا هسې نه کوي غورزنګ زما د سترګو وینې دا هسې نه کوي غورزنګ زما د سترګو وینې زما د زړه په سمندر کې د جانان کور دی ډېر لایق مننه او مختر چې صدفه دا چې تی وګمې راوړې هوا د سپرلی صدفه دا چې تی وګمې راوړې هوا د سپرلی د کوی کاف د غره په سر کې د جانان کور دی ستورو کې کور دی هم پنور کې د جانان کور دی صد اسمان په شین کمر کې د جانان غزل دی چې هر شپه مې په زنځیر باندې تړلې هر شپه مې په زنځیر باندې تړلې خپله
خپمه په زنجیر باندې تړلې هر شپه مې په زنجیر باندې تړلې خپل خپمه په زنجیر باندې تړلې میخانه ته مې زنجیر تړلې نه دي میخانه مې په زنجیر باندې تړلې ډیر لا ډیر خشیر مننه میخانه ته مې زنجیر تړلې نه دي میخانه مې په زنجیر باندې تړلې پدې بس یو سترګور خلک پویږي پدې بس یو سترګور خلک پویږي اینه مې په زنجیر باندې تړلې ډیر خشیر مننه او دایره مې ته تاوکړی په تصویر کې دایره مې ته تاوکړی په تصویر کې ستانه مې په زنجیر باندې ډیر لا ډیر خدای مننه او د یوې بلا په پلونو پسې یم د یوې بلا په پلونو پسې یم او یو مې په زنجیر باندې تړلې ډیر ښه شی ډیر مننه او استاد سترګو د خمار له برکته د تاسو ډارې شو د شر چې استاد سترګو د خمار له برکته پیمانه مې په زنجیر باندې ډیر ښه شی ډیر لا مننه او غم بنخري غم بنکوي صدپه غم بنخري غم بنکوي صدپه خپ خمي په زنجیر باندې تړلې هر شپه مې په زنجیر باندې تړلې خپل خپ مې په زنجیر باندې کور مرګو په کالمې کو نورغلم به کور مرګو په کالمې کو نورغلم ته پوها په هست ژوندانه مې کو نورغلم ته به د سنگل بیا د سنگلې د تکیان ور له خوب نه ورته لاړه م ورغله م د می کو نه راغله ډیر خشیر دی ډیر نه نه او دا غزل دی چې ستاسو جنډې به وی او سری بنه وی ستاسو جنډې به وی او سری بنه وی زمنګ جامې به وی او سری بنه وی ستاسو جنډې به وی او سری بنه وی زمنګ جامې به وی او سری بنه وی زمنګ سینې به وی اری بنه وی زمنګ سینې به وی اری بنه وی د خپل خلیبه وی او سری باندې ډیر لا منه وز د نکریز نو د وینو پرنګ وز د نکریز نو د وینو پرنګ لاس پوی خپې به وی او سری باندې وی منه نا کوم جمعتون به وی رنگ باندې وی کوم جمعتون به وی رنگ باندې وی کوم وزرې به وی او سری باندې وی زمون دعا به وی دوا باندې وی زمون دعا به وی دوا باندې وی استاد خیره به وی سری باندې وی ډیر خشیر منه یو د ډیر غزان به وی چغجان باندې وی د ډیر غزان به وی چغجان باندې وی د سوت مڼي به وی سری باندې وی ډیر خشیر ډیر منه نو چې استاد یخ زل په سوري نه وی چې استاد یخ زل په سوري نه وی د هړ ګرمي به وی سری باندې وی منه نو ستا پستا د شهید شوی غزل صدا پستا د شهید شوی غزل ټول مصری به ویو مصری باندې ډیر خوش ډیر غزل له فطرت سپ چې سوال به نور سوال پاتې نشي به منطق به جواب سوال به نور سوال پاتې نشي به منطق به جواب ما بلها سيزون از دکړل استاد ظلم د کتاب ډیر خوش ډیر ډیر مننه سوال به نور سوال پاتې نشي به منطق به جواب ما بلها سيزون از دکړل استاد ظلم د کتاب او پسندرو کې دی هغه مزه نشته لګوچی پسندرو کې دی هغه مزه نشته لګوچی چې درخو دی د وستلې ادم خان لره بابا ډیر خوش ډیر مننه او ته چې کوم لوري ته مخ کړی زړونه ځان پسې راکاږي ته چې کوم لوري ته مخ کړی زړونه ځان پسې راکاږي مونږ دې سخ خراب تر اکړو د چا یاد خانه خرابه ډېر ښه شعر دی بیا مننه ته چې کوم لوري ته مخ کړی زړونه ځان پسې راکاږي مونږ دې سخ خراب تر اکړو د چا یاد خانه خرابه نیمه ګل په ګوتو راغې نه کم سي په ګوتو راغې نیمه ګل په ګوتو راغې نه کم سي په ګوتو راغلې سره غنو منو منسته دی ور لړکړم ګلابا ډېر خوشیر دی دا شعر مننه نیمه ګل په ګوتو راغې نه کم سي په ګوتو راغله سره غنو منو منسته دی ور لړکړم ګلابا او انصار سب شعر دی چې او په عشق کې سرور نه وي او په عشق کې مزه نه وي او په عشق کې سرور نه وي او په عشق کې مزه نه وي پتا نسمه غوونه چې بیا نه وي استرابا ډېر خوشیر دی مننه او زه چې پاسو ځان آزاد کو د وختونو غلامینه زه چې پاسو ځان آزاد کړو له وختونو غلامینه دلته بل لار نشته بغیر له انقلابه او مننه کو د خپلو اتلانو د تاریخ نه مېرومه کو د خپلو اتلانو د تاریخ نه مېرومه په مزه مزه لړکړو پښتانه له هر نسابه مننه او کدا سر می هم قلم کی
دی نظام ته به دا وایم که دا سر مې هم قلم کې دی نظام ته به دا وایم اے قصابه اے ظالمه اے ظالمه اے قصابه ډېر ښه شعر دا شعر دی نه که دا سر مې هم قلم کې دی نظام ته به دا وایم اے قصابه اے ظالمه اے ظالمه اے قصابه او مقتدا جی چې لکه ته چې یې صدفه لکه زه چې یم صدفه لکه ته چې یې صدفه لکه زه چې یم صدفه نه خو تشې ورکېدلې او نه زه یم غرقابه ډېر ښه شعر چې واده دې ټکنۍ کړه اوس راغلی نه راغلی چې واده دې ټکنۍ کړه اوس راغلی نه راغلی او ارمان دې دې جبۍ کړه اوس راغلی نه راغلی چې واده دې ټکنۍ کړه اوس راغلی نه راغلی او ارمان دې جبۍ کړه اوس راغلی نه راغلی که د ستورو نه دې ډک لمن هم راله اوس راوړه که د ستورو نه دې ډک لمن هم راله راوړې که دا کوزه دې سپوږمۍ کړه اوس راغلی نه راغلی ایک ته یې مسیحا شي اوس که ته یې علاج وکړي ایک ته یې مسیحا شي اوس که ته یې علاج وکړي چې سینه دې راله بی کړه اوس راغلی نه راغلی مننه او خفه نه شي زما جانه د غرور مې د خوښ نه شو خفه نه شي زما جانه د غرور مې د خوښ نه شو دا پګړۍ چې دې پجې کړه اوس راغلی نه راغلی مننه محبت کې دې بهر کړم د رقیب سره سیالۍ نه محبت کې دې بهر کړم د رقیب سره سیالۍ نه ورله جنډه دې لکۍ کړه اوس راغلی نه راغلی او مینې مخکې داسې نه وي دا جذبه ساهو جذبه وه مینې مخکې داسې نه وي دا جذبه ساهو جذبه وه تا خو ستا ټګۍ برګۍ کړه اوس راغلی نه راغلی مننه او اخري شعر دې مقتده چې صدف جانه ته رانغلې کشمالونه پیریان لاړل صدف جانه ته رانغلې کشمالونه پیریان لاړل په ما ستړی دې بلۍ کړه اوس راغلی نه راغلی ملګرو ایوب صدف صاحب مو واورېدو خپل پروګرام د ایوب صدف صاحب په یو شعر راټولوم چې بی د سنګلې د تکیانه ورله خوب نه ورتو لاړم ورغلم ودمې کړو نو راغلم ته تر روان پروګرامه پورې مې په لوی الله سپارم په دعاګانو کې مې یاد ساتئ ما او زما ورور راشد انصار لره کې اجازه د الله فامان.